بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام د ورسیقدر من لیدونکو تاسو ته تاسو محترمه کورونه تا ټول هغه ځکه کوم کوته چې زمونږ ورځې نیو ویډیو غانی په منظم ډول باندې ګوري چینل ما سبسکرایب کړئ او مونږ سره په درسونو کې برخه اخلي هیلماند تاسو ټول جوړ او غوسېږي دروخته جمع په خپل تنو باندې ولرای ز د کوم کو بیا هم زمو غننداسې ټولګي ته خراب لا خپل درس پیلو مزمون مو بیا هم فزیک دا د درس عنوان مو هم زده کوم کو ارتجايات دا د نه 11 کوم کو ارتجايات تاسو فزیک په څو څو واره باندې وایلی دا چوندې نه 11 کوم کو بیا هم تاسو وایم ارتباد درسونو دی یو بسره دا تاسو په تکرار و باندې دغه 19 کوم کو دغه موضوع تشریح او تازه کوم مز مونګه ملتياو کړې ارتجاحات څه کوم کو دته څه ارتجایت ستوي غیر ارتجایت ستوي ارتجایي حالت کوم حالت ډول کېږي غیر ارتجایي یا هم خپل استکالات کوم حالت ته ویل کېږي ز د کوم کو دغه مپاس لمرا تاسو د خپل کتابونو په هسپټال پانا کې متن پیدا کړئ د پخله تر پیا کور وي او مهمه نقطه ته پم لر نه وکړي پرستا دل <سؤال> چې د تاسو تاسو ته شي او تاسو کومه په کوم ډول <سؤال> باندې دغه مپاس تاسو د دقیقې تخپل دغه پیغام ز د کوم کو ارتجایات چې د نه هیغه متن استه انګلیسي نوم هملې کولې وي هم چې څپاېز مشخصات د کومکو او اهتزازي مشخصات او زنګړتیا به مونږ په تیر مباحثونو کې ول وستل تاسو ول وستل چې د کومکو د دولسان ټولګي په لمړۍ سرکو کې مونږ اهتزازونه مادلېز د کومکو همدې ډول باندې حقیقت ورته مشابه هغه موضوعات چې تشریح او توضیح شو ورسته دغه څه په بخښ کې تاسو څه په پړ او کویلې دا سړي مشخصات او زکونکو چې تاسو پر باس وکاو او تاسو ماته تشې کړ تاسو پر یو کویلې زکونکو نن راځو همدغه یو باس بیا هم کوزګونکو او دینا هي ک همسار پیدا شواي صدامسار زګونکو ارتباط ته درسونو سره وی یارتونکو درسونو سره خو ویلي ضروری دي وایزګونکو پکلا کښ څومکه پکلاکو ارڅوم کې بهرنۍ قوی اغذه پکلاک ارڅوم کې کلچ بهرنۍ قوی اغذه سره ډول باندې ده ځکه چې د کوم کو هم یو اشاره دی ولسم ټولګي درسونه ته کیږي یو ځل بیا یادوري پدینه هکې کې هم کېږي همبسته سوال جواب شي او په تاسو هر کچ جسم کلي حجم بدلون نه موندلای ځکه کوم کو حجم کلي حجم یعنی ټول حاغ مجموعه در برچې په د جسم کې یو شی در برنه وليدي ټول ځدقونکو په موندل باندې د ټولو مشخصه موضوعات کټلې هجمه د ځدقونکو کلی هجمي وبدلون نه وي موندل یعنی هیڅ عمل پرنو مشخصونکو هیڅ خو پرنو وارت شوی او خپل نه دا سي عمل کړي وي ځدقونکو چې د کوم مشخصه او یا هم د کوم حالات سره مخامخ شوی وي بلکې کلي هجوم په نظر کې د لدو سره زده کوم کو اوس هم کلي هجوم په نظر نشو وايي دا چې د یو بهرنۍ قوت رغيزه باندې لاندې راشي زده کوم کو یو جسم دا کلي هجوم لري نه نو عمل او اکسل ملخ پر صورت نه دی نیول شوی خای مونږ وايي چې قوه پر ورده او بهرنۍ قوه زمونږ د خور پر ورده کی دا چې دغه جسم سره او اکسل ملخ کی هغه ته زده کوم کو چېډوي بهرنۍ قوه پر ورده کی خپل حالت ته بدلون ورکوي دا چې زکونکو تایید نهه کوي چې ولدا چې د دې جه سخپر حالت ته ځربدلون ورکو او هم لري ترتیب بند زکونکو یو عميق ارتباط او یو داسې ارتباط چې کول نشي دی ولسم ټولګي پایدار نه پایدار په تفاوت حالتونو ته چې تاسو ویلو او تکرر کړم مسالمه ته صدر کړیو کول شي یو خیر ته بد حق در سره تایید نهه کوي ورکړي خپل حالت زکونکو زر تبديل کو کلچی بهرنی قوا زمونږ د خونو پر واره ده شپه وراځي کلاش د قوت 316 کوم کو یا هم د قوې غيزه 300 د جسم چې خپل حالت ته بدلون ورکړي لمرای به برت خپل حالت راضي او کړي وای کچې ته په جسم باندې بهرنۍ قوه وارد شي او خپل حالت ته بدلون ورکړي ورسته چې بهرنۍ قوه یا هم د دې قوې قید نه غت آزادګي قوت ريستکي برت خپل حالت ته راشي د حالت ته د رجیاث حالت وایي د نه راکي همسکونکو متستہ لیکلایدا ارتجای حالت وای ارتجای دا د جسمیزه قانون کوای دغه جسم مرتجایي جسم دا هم د تاسلیبند دغه جسم د قوت مقابله باندې خپل حالت بدلون وکړو حقوقه چیسته شو د دې قید د استکیدو صاحب بیر تخپل حالت طرغی زدا قانون کو د بارعکس او خلاف کڅه هم صحه انوان ارتجاییت د او ارتجایي حالت دی نو دې نه کی زغوار غیر ارتجایي یا هم الستیکی حالت هم تشریکم دغه هم زکن کو مهم حالت نه دی تاسلیزان سره په یادله ارزکوم کو بیا هم په جسم باندې د چ کله چې موږ مله ریحیس نو بدلون نه د کړای، اس نو عمل او خپلامت صورت نه دی نیولای، بیا هم یو بهرنی قوه پر واردېږي، بهرنی قوه چې اوزاکونکو په دې باندې وردهږي د دغه فتح پر حالت ته بدلون ورکووي، یا اوزاکونکو به تفاوت وله یا هم نه پایداری د ځکه چې دغه د فتح پر حالت ته تغیر ورکووي، خدای چې حالت ته تغیر ورکووي، دغه قوه برتېست شپې په تخپل حالت ته راضي كن نه سي، هغه چې خپل حالت ته راغړتجاتو نه نه کې دغه جسم به تخپل حالت ته نه راضي، که څه هم قوی کوي که دشو فشار او قوا او هر هغه څه چې تاسو په باندې وارد کړی وي او هغه شکل بدلونومندلوي هغه یو څامل خودلوي نو د هي حالت کې ستکم کوی جسم برتخپل حالت ته اولی حالت ترانغه وایم چی غیر ارتجایت دا. غیر ارتجایت ستکم کوخ پر حالت وي بدلوم رکرو برتدې قوی د قاعده زده دې اوس خپل حالت ترانغه دی د زکونکو دیناه کی نړیوالا چمتا غیر ارتجای اسام الستیکیا چمز زکونکو وای نو زکونکو دیناه کی وایم چې غیر ارتجایت شو چې د ارتجایت برعکس عمل دی نه کی و شو زیاتره زکونکو و غیر ارتجایت پكم نه هیو کی یعنی پرداسخوري او غیر ارتجایت حالت ته بل سنوم وای دی نه کی زکونکو وای چې زیاتره ډېر ورأسمته پلاستیکی سم هم مرتوي د چي قوه پر مواردې کې بتخپل حالت ته ناراضي خپل مرني حالت برتنه احساس کوي او د قوې قید کسه هم پر نشته دی نوزکونکو دغه په تخنیک کې خورا یو خاص ارزښ دغه یو خاص استفاده ورده خاص ارزش لري د ارزشي هم پمده بندې د تکونکو چې خورا ډېر استعمال لري نوقدر من لیدونکې به هم هیلمندایم چې تاسو ته د ارتجالات او غریزه ځای مپاسوازې شوې وسیګي او تاسو به هم ازل تیر ترڅو نه پیادره لوسیږي حيقدر من لیدونکې به هم د مشکل پوسرات کې خپل مشکلات مو سره شریک لري دا چې د تکونکو زموږ راتلونکو د فشار تراکمي دا هم تراکمي فشار ده او یو او اوږ او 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 مپاست د شهتز د تکونکو پمده ترتیب باندې موږ به ماډل نه وایو دا هغه موضوع دي د تکونکو چې ډېر کلک ترته به دې وب سرلري زموږ ملتياو کرې ز د کوم کو د تاثیر تلونکو د سچ چمتوالای ونيسه مت نه پله تر پي پورې وای بیا هم ز تکونکو زموږ ویډیوګانې تعقیب کړئ چینل مې سبسکرایب کړئ او د غلن در سره شیر کړئ تر بیا ز سس شو پړکه زری او تاس د فزیک بل د تشه یو تاس په لوي به کومه مرحبا لا باندې سپارم خو وخولړی الله پام